او بل خپل کور اولاد مور پلار ورونه ټول پات خوند را چپات دي دا د وطن دي خلکو خدمت لپاره وتلی نورم دې ته خوشاله يم کپنځو میاشتې لس میاشتې یو کال دو کال وخت تیر سي زو د ما ټول ملګری ډیر کسان به حوزه کې ووسی نورم دې ته خوشاله کورم پرې خای دا ورون پرې خای دا خوند ورونه ټول پرې خې دي چې وطن خدمت په معنا باندې په صحیح طریقې ووسی کابل ادارې په وخت کې هم دلته په هیواد کې په کابل ښار کې په روزمره ډول د درنیم سو څخه څلور سو پورې جنایي پیښې کېدې په روزمره ډول. الحمدلله په اولو ورځو کې دغه پیښې کمې شوې، تقریبا تر لسو پنځلسو پورې راورسېدې د ټول هیواد د کابل ښار په سطحه.